د امر الله صالح او د ملي امنیت په خوانی مشر د میلیونه ډالر غلا رسوا شو. دا چې څنګه نو پاتې معلومات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د ولسی جرګې په خوانی غړي صالح به هر میاشت د جلسې ششونیم په نامه 450 میلیونه افغانۍ د ملي امنیت له بودیجې څخه اخیستي. عبدالستار حسینی په ولسي جرګه کې د فراد خلکو استاد ویلي دي چې امرالله صالح د سهار د 6:30 بجو د جلسې په نامه د امنیت ملي څخه هر میاشت 450 میلیونه افغانۍ اخیستي. د جلسې 6:30 په نامه دا پیسې په داسې حال کې اخیستل کېدي چې په دې مهال کې په کابل کې جنایي جرم په ځانګړي ډول وسله والې غلاوې په اوج کې وي او د امرالله صالح د یادو جلسو سره بیا هم پکې د مړ کموالی رانغی. د پخوانی حکومت د چارواکو د فساد دوسیې ورځ تر بلې لاوازې کېږي. تازه په ولسي جرګه کې د فراد خلکو استازي د امرالله صالح د یو لوی فساد څخه پرده پورته کړې ده. صالح به هر میاشت د جلسې 6:30 په نامه 450 میلیونه افغانۍ د ملي امنیت له بودیجې څخه اخیستي. بلخوا د دفاع وزارت پخواني مرستیال تمیم عاصي لیکلي چې د سقوط په ورځو کې امرالله صالح او د ملي امنیت عمومي مشر ضیا سراج د یاد ریاست 6 میلیونه ډالر بودیجه غلا کړه او په خپل منځ کې وویشله.